سلام عليك. أولاً بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. دزراش دا سمو سر اور سیدلو دا جیل خانه د امام محمد تقی علیہ السلام او د امام حسن عسکری علیہ السلام د زینا غز ظالمان اور تاثیر وکړ کې پر خل او لاندې کوز ازما کې کې ډیر زیاتې خالی به د زینا غتا میرا سترګې رڼا لغوند تللا ټیکالا هاریو شیب غم لون د زینا امام ته دغه کول دی کډکینا به صرف رڼا تللا نور ایڅو نو دا کوز د اصل جیل خانه د دې کې غزا لم د مودا معصوم چنولې ډېر دردناک اذیتناک ځای دی دا نه رسوزه تاسو نباسو کوزي کی کوزي دې شي اغا کوته کولا نشي کوزي دله ها څه په تا کې دی دا ها د سه راچو ها او دا کوزی گو دا دا دی پاسا ناو سو نوری را کوزی شو ها دا دا امام جیل خانا و تاسو زو سرولو ارمان دا تا دی ها دا دوستانو غم ملون مده دا خدای لانت وی دیر کوزه کم از کم دا آو مولا دا ټولو نصیبونه کوا صلی علی محمد و آل محمد فرج اللهم صل علی محمد و آل دا نه دا غدا غزنان و نه نو دا زندان دی نه دی معصوم والا دور کوزی غا ظالمانو ساتلی و ارمان د تا دی دا دور ټیټ و ډېر خیال سره راکوزیږو مظلوم آئے ماما دینا لان نے بل زہر دزی بھی ظالمان و دار اچھات کا اصل زہر چزتا سو بوزوں گا دینا لان نے رزمہ کے کے دے غرق کے دے ارمان تارے بادشاہ حسین زورا ورا امام دہی دن دا کزا کوئے دے ظالمان ہوتی کے بھی میں مام سکا دا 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 کوئے ہے ہم دے دلان تے بڑے امام تے نستی جائے ہو دا دا کوئے ہو مختلف سورنگ غزال کرنا لیے دسے راج دسے نیا نو دا تیرا کوئے دے نیا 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 آج ہی نو دا بیا پغس رو جو زتا سو تدائی ہو جائے ہو خیم دوستار ارمان دے دسے رو جو خیال سر ارتو دسے رہ تو
دا ټول نه غزل مور د سورنګ کندلی وي دوستان عمر مولا اصل دوستان عمر مولا دیر ور کے لیے نہیں شوت لے پیرا ساتھ آگے دیر مخ کے لاڈ نہ شو بس کر دیر مخ کے لاڈ نہ شو دکھے وجہ استاد صاحب تانگا شی پیا وہ تکلیف شی خاکا پیرا نور لاڈ نہ شو نور لاڈ نہ شو اور کی پیرا فرمان تارے